العلماء ورثة الأنبياء، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. انتهائي واجب الاحترام حضرات مسلمانان و دوستان، دا الله تعالی یو عجب قانون او یو عجب نظام وی، یو عجب دستور وی، چې الله تعالی ډیر اعلی مقام او ډیر شان شوکت په دغه دنیا کې بعض انسانانو ته ورکوي. دنیا کې هر یو شی داسې وي چې هغه د بل څه شي نه اعلی وي. که ګاډی یادوي، یا دغه شان د کورونه وي، یا دغه شان د هر څه، خو په یو بل باندې فضیلت لري، د یو بل نه اعلی وي. یو کور به بې خونده جوړ وي، بل کور ډیر اعلی جوړ شوی وي. همدارنګې په انسانانو کې هم د الله تعالی یو تقسیم، په انسانانو کې هم د الله تعالی یو قانون او د الله تعالی یو حکمت وي، چې بعض انسانان د بعض انسانانو نه اعلی او بهتر وي، بعض انسانان د بعض نه اعلی مقام او شوکت والا، شان او شوکت والا وي. دا سلسله په عام انسانانو کې هم وي، او دا سلسله په خاص انسانانو کې هم وي. عام انسانان لکه زمونږ استاسو په شان دي انسانان شو، او خاص لکه انبیاء کرام شو، او بیا صحابه کرام شو، چې الله تعالی دیو ته خپل مقام او خپل مرتبه ورکړی وي. که هغه انبیاء دی، که هغه عام مسلمانان دی، که هغه صحابه کرام دی. بعض صحابه د بعضو نه اعلی وي، بعض پیغمبران د بعض نه اعلی وي، بعض انسانان د بعض انسانانو نه اعلی وي. لکه وګورئ دنیا کې حضرت ابراهیم علیه الصلات والسلام هغه پیغمبر دی چې هغه د نمرود خلاف جنګیږي، د حق کلمه اوچتوي، او د هر حق دغه ناره بلندوي، اور ته وردانګي، اور خپلوي. هغه الله ته دومره محبوب دی، یعنی د الله تعالی دوست، دومره بهترین انسان په پیغمبرانو کې. بیا موسی علیه الصلات والسلام هغه پیغمبر دی چې د فرعون خلاف جنګیږي، د فرعون مقابله کوي. د الله تعالی د دین دغه پرچار د پاره هر قسم مشکلات او تاغه مخامخ کیږي، او د الله تعالی دغه دین پرچار کوي. چې الله تعالی هغه ته کلیم الله، یعنی هغه سړی، هغه انسان، هغه پیغمبر چې الله تعالی سره خبرې کوي. د هر چا خپل ځان ځان له مقام او مرتبه ده. خو چې کله مونږ وګورو حضرت محمد صلی الله علیه وسلم ته، د ټولو نه اعلی او د ټولو نه اوچت مقام او شان شوکت والا دی. چې دنیا کې څومره پیغمبران دي، څومره نیکان دي، څومره بزرگان دي، څومره اولیا دي، څومره صحابه کرام دي، څومره د الله تعالی ته نږدې خلق دي، د ټولو نه اعلی او بهترین او اکمل اطهر او اعلی مقام والا پیغمبر علیه الصلاة والسلام دي. د آدم علیه الصلاة والسلام نه واخله تر عیسی علیه الصلاة والسلام پورې چې څومره پیغمبران راغلي، د ټولو نه اعلی پیغمبر نبی علیه الصلاة والسلام دي. بیا په صحابه کرامو کې چې کله مونږ وکتل، صحابه کرامو کې هم داسې کیږي چې بعض صحابه د بعض نه اعلی او مقام والا راغلي وي. لکه بعض صحابه کرام د الله تعالی په عشق ډیر زیات ډوبو، ټول صحابه کرام د الله په عشق ډوبو، خو دا بعضې پکې ډیر زیات ډوبو. ټول صحابه کرام په نبی علیه الصلاة والسلام باندې خپل جان مال قربانول، خو بعض صحابه داسې وو چې هغه بالکل د حد نه تیر وو. لکه حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه چې د انبیاء کرامو د صف نه علاوه، د انبیاء کرامو د طبقې نه علاوه په دنیا کې چې څومره انسانان دي، د ټولو نه بهترین انسان هغه حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه. د دنیا ټول خلک مونږ را جمع کړو، د دنیا ټول خلک بزرگان، ولیان، علمای کرام، مفتیان، دا ټول چې مونږ را جمع کړو، د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه د خپو خاورې ته نه رسي. دا ولی؟ هغه ځکه چې هغه نبی علیه الصلاة والسلام باندې عاشق و، د نبی علیه الصلاة والسلام سره مینه محبت و، او دین سره مینه محبت و، قرآن سره مینه محبت و. او که انسانیت په لحاظ سره زمونږ استاسو په شان دي انسان، بل مخلوق نو، فرشته نه وه، بلکې انسان و. لیکن په انسانانو کې ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه د ټولو نه اعلی انسان. ولی؟ هغه قرآن نه خبر و،
هغه دین نه خبر او هغه اسلام نه خبر شوی و هغه په خپل جون کې د قران دغه رسی د مضبوطی سره نیولې و د نبی علیه الصلاۃ والسلام په سنتو باندې عمل کول په دې وجه باندې الله تعالی هغې ته اعلی مقام ورکړو چې څنګه په صحابه کرامو کې ابو بکر صاحب د ټول صحابه کرامو نه اعلی دی داسې زمونږ او ستاسو په دغه معاشره کې نن سبا پیغمبران خو نشته صحابه کرام نشته خو په دغه معاشره کې علما کرام دیو د ټولو نه اعلی دی علما کرام د ټولو نه اعلی طبقه راغلی دی کله چې یو انسان یو پلار وي هغه چې کله وفات شي هغې کم جیداد وي مال دولت وي هغې کم وراثت کې یو شی پاتې شوی وي هغه به چا ته میلاویږي بچو ته میلاویږي دغه شانتی کله چې یو انسان وفات شي هغې نه کم مال پاتې شوی دی بهر نه څوک راځي په هغه باندې ډاکه نه اچوي چې دا زما دی او نه څوک ورباندې دعوه کوي چې دا مال زما دی بلکې دا مال د چا وي د ورثه او کوم بچي چې پاتې شوی د هغوی ته پاتې کیږي اوس مونږ چې کله وکتل په معاشره کې چې د پیغمبرانو او د صحابه کرامو دغه وراثت او دغه کم هغوینه چې کم سلسله پاتې شوې ده هغه دغه علما کرامو ته پاتې شوې ده د دنیا د ټولو نه غټ یو پروفیسر انجینیر ډاکټر یو کرنل جرنیل چې هر څه شی وي هغه دغه علما کرامو ته محتاج وي که هغه مالدار دی که غریب دی که طاقتور دی که کمزور دی که هر څوک دی دغه علما کرامو ته محتاج وي که دا ملا څومره غریب ولې نه وي دغه مالداران خلک به دې ته محتاج وي که چېرته مړ شي بل څوک جنازه نه شي کولی دغه ملا پسې به منډې وهي که چېرته واده کوي دغه ملا پسې به منډې وهي او دغه ملا ته الله تعالی دومره مقام ولې ورکړی دی دومره شان شوکت ولې ورکړی دی ځکه چې نبی علیه الصلاة والسلام څوارلس سوه کاله مخکې ویلي وو چې العلماء ورثة الانبیاء چې دغه علما کرام دا د انبیاء کرامو وارثین دي زمون په دغه معاشره کې په کلام کې تبلیغیان حضرات هم ډیر دی د دین کارونه کوي ټول خلک نیکان دي په نسبت د نورو علاقو سره او بیا خاص کر ستاسو دغه علاقه د غرونو ته چې نږدې وي دا خلک د دین په لحاظ سره ډیر مضبوط او ښه مضبوط عقیده لري دوی په دین باندې ډیر کلکه باندې عمل کوي او د دین اسلام دپاره ډیر خفه کیږي خو یو کمی او یو کوتاهي هغه زمونږ دغه معاشره کې ډیر زیات دی چې مونږ خپل دغه بچو او خپل دغه معاشره کې کم نوجوان طبقه چې دی هغې تربیت مونږ سم نه کوو څنګه چې د الله تعالی په انسانانو باندې حقوق دی یعنی حقوق الله مس کول روژه نیول حج کول جهاد کول زکات ورکول د الله تعالی بنده باندې حق دی دغه شان دی د یو انسان هم په بل انسان باندې حق وي لکه بل مسلمان سره ښه اخلاق باندې خبرې کول بل مسلمان سره خیرخواهی کول د بل چا مدد کول غریبانانو سره همدردی کول همدارنګې د بچو په پلار باندې هم حقوق شته محققین حضرات علما کرام لیکي چې د بچو په خپل پلار باندې ډیر حقوق دی یو حق هغې ده په بچو د پلار باندې یو حق دا دی چې بچی ته ښکلی یو نوم انتخاب وکړي یعنی چې کله بچه پیدا شي هغې نوم د صحابه کرامو یا د پیغمبرانو د نوم نه د یو نیم کوښودلی شي او نن سبا زمونږ معاشره کې زمونږ نوجوان طبقه خپل نومونه بدلوي او د غیرو په شان دي ځان مشابهت او خپل نسبت غیرو ته کوي حالانکه نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي چې د چا مشابهت چا سره وي قیامت پر ورځ باندې به هغې سره پاسي من تشبه بقوم فهو منه وس که ما د علما کرامو په جامه باندې عالم نه یم علم مې نه ده کړی مثلا خو چې زما صورت شکل و صورت د علماو په شان وي الله تعالی د قیامت پر ورځ باندې ما علما کرامو سره پاسوي وس زما اگر چې ما علم وکو ما د قرآن تعلیم زده کو خو زما شکل و صورت د غیر مسلم په شان دی وي زه بیا د علماو په سب باندې کې نشم پاسېدلی نو مونږ ته پکار دی چې خپل بچو دغه نومونه او شکل و صورت مونږ د اکابرینو علما کرام او د صحابه کرامو په شان دي جوړ کړو دین علاوه بل حق د پلار او د مور په بچی باندې د هغې د تربیت دی نن سبا په معاشره کې چې کله مونږ وګورو هر یو بچی پلار ته سپک نظر کوي
هر یو بچی مور ته سپک نظر ګوري، که تسل زله الله رضا کی، که تسل زله ټوله شپه تهجد کوي نفلونه کوي، خو چې مور او پلار درنه ناراض وي الله هم درنه ناراض دی. مونږ دا وایو چې مور د خپو لاندې جنت وي. هر یو انسان، بعضې خلک داسې وي چې د مور ډیر زیات خیال ساتي، د مور ډیر زیات خیال ساتي خو د پلار بالکل خیال نه ساتي. خو دا خبره یاد ولرئ چې څنګه د مور د خپې لاندې جنت دی، همدارنګې د پلار دومره حق دی چې دغه دروازه د جنت دا پلار دی. که چېرته پلار درنه رضا وي، الله به دې درته ګناهونه هم معاف کړي او جنت ته به دې ولیږي. که چېرته ډیر نیک اعمال کوي او د پلار او د مور نافرمانی کوي، نو بیا به دغه جنت ته تک ډیر زیات مشکل وي. خو کله مونږ معاشره کې وګورو، نن سبا چې دغه بچی د خپل مور او پلار نافرمانی کوي، مور او پلار ته سپک ګوري، مور او پلار ته سپک نظر کوي، دې کې د ټولو نه غټه غلطي نن سبا د مور او پلار مونږ ته ښکاري، د بچی غلطي نه وي. مونږ د خپل بچو تربیت سم نه کوو. که اوس یو بچی پیدا شي، مونږ هغه اول او آخر نه مدرسې ته ولیږو. زمونږ په دغه معاشره کې چې څومره مولیان او طالبان چې ښکاري که نه، دا د مور د خیټې نه داسې عالم او طالب نه وتی. دا د هغه کسانو په شانتي وي کم چې په معاشره کې وي، لیکن د دې مور او پلار په دې باندې کوشش وکړي، محنت وکړي، تکالیف برداشت کړي، تربیت وکړي، لږ سخت تیر کړي، دې نه مولا او طالب جوړ کړي چې هغه د خپل خیرخواهي سره سره د مور او پلار خیرخواهي سره سره د امت خیرخواه جوړ شي. او زمونږ دغه معاشره کې سوي لږ پیسې وګټي، سوي پټۍ کې ذمېداري وکړي، د قیامت پر ورځ باندې الله درنه تپوس وکړي چې تا د خپل بچی تربیت څنګه کړې وه. حالانکه الله تعالی فرمایي وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، ما دغه انسانان او پیریان ما نه دي پیدا کړي مګر د خپل عبادت دپاره. بیا په دغه عبادت کې الله تعالی مونږ ته دومره مونږ باندې مهربان دی، الله وایي د خپل روزي وګټه، خپل دنیا کارم وکړه، خو عبادت ته به اهم او توجه به تاسو عبادت ته کوئ. په پښتو پوهیږئ ټول؟ الله تعالی وایي ما تاسو څه دپاره پیدا کړی دی؟ عبادت دپاره. اوس دا عبادت چې کله انسان وکړي که نه، او کله چې د دې تعلق دین سره جوړ شي، د دې تعلق قرآن سره جوړ شي، حدیث سره جوړ شي، پیغمبر سره جوړ شي، دې د نور انسانانو نه اعلی جوړ شي، د نور انسانانو نه بهتر جوړ شي، د نور انسانانو نه عزتمند جوړ شي، د نور انسانانو سردار جوړ شي، د نور انسانانو په نظر کې یو ښه هستي جوړ شي. خو کله چې تعلق د قرآن سره جوړ شي، ما تاسو ته اول سر کې وایي چې بعض انسانان په پیغمبرانو کې هم داسې شته چې بعض پیغمبران په مرتبه کې د بعضو نه بهترین بهتر دي. همدارنګې صحابه کرام بعضې په بعض صحابه کرامو باندې اعلی دي، اعلی مقام والا. همدارنګې زمونږ په معاشره کې بعض خلک په دغه معاشره کې ټول د پیغمبر امتیان دي، خو بعض خلک د نور انسانانو نه ښه وي. هغه ولې؟ هغه زه چې هغه د قرآن او د حدیث سره تعلق جوړ شوی وي. او د چا تعلق چې د قرآن او حدیث سره جوړ شي، الله تعالی هغې ته په دنیا کې هم ښه عزت ورکړي او په آخرت کې هم ښه عزت ورکړي. د چا تعلق چې د قرآن سره جوړ شي، الله تعالی د دنیا ټول غمونه ورنه ختم کړي. که چا تعلق دنیا سره جوړ شي، یو انسان به وي، ډاکټر به وي، انجینیر به وي، پروفیسر به وي، 3-4 لاکھ روپۍ به هغې تنخواه وي، خو چې کله ته هغې نه تپوس وکړي، هغه ژوند کې ډېر زیات پریشان وي، هغې په ژوند کې سکون نه وي. ښه مال دولت ورسره وي، ښه ګاډي ورسره وي، ښه شهرت ورسره وي، ښه بنگله ورسره وي، ښه خوراکونه کوي، خو بیا هم هغې ته سکون نه میلاویږي، هغې په دغه زندگی کې مزه نه وي. دا ولې؟ چې هغه د قرآن او د حدیث نه لرې وي. مولیان چې تاسو وګورئ، ډېر غریبانان به وي، یو ټیم خوراک به کور کې وي او بل ټیم به نه وي، شریدلې جامې، پیزار داسې چې هغې ته چې سړی وګوري شرمیږي. خو چې کله ته لاړ شي هغې سره کښېني، ستا هغه پریشانۍ، ستا هغه غمونه، ستا هغه دردونه، ستا هغه مصیبتونه، هغه به هم درنه هېر شي. په مزه کې به په ژوند په دې ستا په ژوند کې به اطمینان او مزه وي. دا ولې؟ دا ځکه چې الله تعالی دغه ملا او دغه طالب نسبت دین اسلام او قرآن سره جوړ کړی وي. او بیا نن سبا هر یو انسان مسلمان دی، زه هم مسلمان یم، تا
تم مسلمان ہے، تم مسلمان ہے، دیم مسلمان دے، ٹول مسلمانان ہیں، لیکن اگر مسلمانیت زمون پر زڑنو او پر عمل کی نشتا، مسلمان پر نم باندے ہر یو انسان مسلمان دے، لیکن پر حقیقی عمل کی اگر مسلمانیت او دا اللہ تعالی بندگی پر زمون پر معاشرہ کی پر نوجوانان او پر مشرانو کی ہم دیر کم دے، اگر اصل بنیادی وجہ سدا زمون کا تعلق علماء کرام سره ډیر کم وی، اغه اصل اصل وجه سوا مونږ خپل بچو باندې د پټې کارونه کوو، اغه اصل وجه سدا زمونږ ماشومان ماشومان رونه بچي اغه چرته په هوټل کې دیاړی کوي، دې ځین لاړ شي پنجاب ته غنی کټ کوي، دې ځین لاړ شي پنجاب ته اغه ته مزدوري کوي، مونږ دا نه وایو چې دا مزدوري دا بد شی دی، مزدوري کول دا هم عبادت دی، پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی الکاسب حبیب اللہ، دغه محنت کو ان کی روزی گٹن کی دادا اللہ تعالی دوست دے، دغه خپل رزق تلاش کو ان کی دا هم اس یو انسان سار نواخلا تر ماخام پوری مزدوری کوی حق الا گویا چې دی عبادت کوی، خو زمونگا اغا مزدوری او زمونگا پیسہ گٹل سنگوی اغا ہم دا اسلام نہ ہٹ کر لری وی، دا حلال او دا حرام تمیز نه وی، دا ولی زمونږ بچی د دین اسلام نه خبر نه وی، د منځونو پابندی نه وی، زمونږ په مال دولت کې برکت نه وی، کله چې زمونږ مال او دولت کې برکت نه وی نو بیا زمونږ معاشره کې دا انسانان ډیر زیات مایوسی طرف ته مایل شي، دغه ژوند ډیر زیات خفګان طرف ته ځي، خو چې کله قرآن او حدیث سره زمونږ تعلق جوړ شي بیا اللہ تعالیٰ زمون پا مال او پا رزق کی ہم برکتا چوی او زمون پا زرون کی نورانیت پیدا کوی، کمونگا حق علال رزق کو آغا بڑی رزیات فائدہ منوی، خو زمونگا اصل کی چمونگا کلا پا ممبر بانی خبر شروع کو زمونگ زین تدا خبر راشی مونگ کلوو چی دا منظور بارکی بیان وکو، کلا زین تراشی چی دا بچو تربیت پا بارکی بیان وکا، کلا پا زین کی راشی چې دوی ته دغه خبره وکړه چې خپل بچې مدرسې ته ولیږي، کله ذهن کې راشي چې دې خلکو ته ووایي چې خپل دغه معاشره کې دغه مسلمانانو سره تعلق او نسبت جوړ کړي، زمونږ مسلمانانو کې ډېر زیات کمی او کوتاهي دي او دا په مختصر وخت کې نه سمیږي، خو چې کله مونږ مختصر ژوند مختصر ټیم کې دا ټول سمول غواړو نو د دې صرف اور صرف یوه طریقه ده، هغې ته مدرسه ویلی شي، هغې ته قرآن او حدیث درسگاه ویلی شي، کله چې تا خپل بچی دغه مولا صاحب خوا ته ولیږي هغه بچی به دینه قرآن او حدیث به زده کړي، چې کله دغه مولا د بچی تربیت وکړي به دنیا کې د ټول نه سخترین نظام د سخترین قانون د دنیا سخترین بیماری د دنیا سخترین مصیبت په هغه بچی راشي، هغه خپل نظریه نه چینج کوي، خپل نظریه هغه نه بدلوي، خپل هغه کوم نظریه او سوچ وي هغه نه بدلوي، او د مور او پلار تربیت نن سبا څنګه وي چې بچی لږ پیسې وویني بچی یارانه دوستانه وکړي مور او پلار ورنه هیر شي، بچی لږ دولت وویني خپلوان رونه او پلار دا ټول ورنه هیر شي، لیکن چې کله مولا د بچی تربیت وکړي مور او پلار سره بچی ټول عمر وي، د پیدایش نه واخله تر مرګه پورې دغه بچی جون د مور او پلار سره وي، لیکن د دې په زړه کې د مور او پلار قدر احترام نه وي، په معاشره کې د مشر او د کشر تمیز نه وي، په معاشره کې لکه د حیواناتو غوندې کې جون کوي، د انسانیت هغه ماده دغه بچو کې نه موندلی کیږي، لیکن دغه بچی چې کله ته مولا ته ولیږي صرف دو ګنټې د مولا سره تیر کړي، دی د مور او د پلار د حقوقو نه هم خبردار شي، دی د مور او پلار قدر احترام نه هم خبردار شي، دی په معاشره کې د انسانانو په شان د جون هم تیروي، زموږ په دغه معاشره کې حیواناتو په شان د جون بیا نه تیروي، خو زمونږ غټه غلطي دا ده په خپله هم منځونه نه کوو، په خپله هم مولا سره تعلق نه ساتو، په خپله هم نام نهاد مسلمانان یو، او بیا خپل بچی باندې هم مونږ نظر ثانی نه کوو، که یو مولا سار نه واخله تر ماښام پورې دغلته تاسو ته قرآن او حدیث بیان کړي خو تاسو په مطلب پوهی نه او په خپل عمل کې نه راولئ هیڅ فایده نشته، مولا دغه خبرې هسې ضایع شو، خو چې کله یو انسان ساده خبره وکړي تاسو د هغې خبرو نه په سو کې 5% هم په خپل ژوند کې راولئ ډېر زیات فایده به کیږي،
نو مونږ ته په معاشره کې څه پکار دی؟ خپل بچو باندې چې کله خپل بچی نه دی په دې باندې نظر ثانی کول، په خپل ځان نظر ثانی کول چې آیا الله تعالی ماته دومره ژوند را کړی، الله تعالی ماته دومره ژوند را کړی، په دې ژوند کې ما د دین دپاره څومره کار کړی دی، د اسلام دپاره څومره کار کړی دی، زه هم مسلمان یم، ابو بکر هم مسلمان و، زه هم مسلمان یم، بلال حبشی هم مسلمان و، زه هم مسلمان یم، خالد بن ولید هم مسلمان و، زه هم مسلمان یم، ابو ذر غفاری هم مسلمان و، دواړه مسلمانانو، زه هم د پیغمبر امتی یم، هغه هم د پیغمبر امتی و. ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ خپل ټول مال چې د الله او د رسول په دغه نوم باندې قربانوي، هغه هم مسلمان و، زه هم مسلمان یم. ما څومره مال د الله په لار کې خرچ کړی دی؟ تاسو څومره مال د الله په لار کې خرچ کړی دی؟ زه هم مسلمان یم، بلال حبشی هم مسلمان و، تاسو هم مسلمانان یئ. بلال حبشی رضی الله تعالی عنہ چې کله په ځمکه باندې ګرځي او په عرش باندې د خپو کشارې اورېدلی کیږي، ولې؟ هغې تعلق اصل مسلمانیت سره و، هغه د اصل کې د پیغمبر علیه الصلاة والسلام امتی و، ما او تا نامنهاد امتیان یو. هغه بلال هغه هم مسلمان و، ما او تا هم مسلمان یو. هغه بلال چې ګرم سکروټو په ګرم شګه باندې سملولی کیږي، هغه بلال چې هغې په دغه سینه باندې غټ کمر غټه ګټه کیښودلی کیږي، بیا هم هغه د عهد عهد ناره لګی، هغه هم مسلمانو. نن تا د دین اسلام دپاره څومره قربانیانې ورکړی دی؟ هغه حنزله رضی الله تعالی عنہ هغه د پیغمبر امتی و چې د واده اولنۍ شپه وه، هغه خپل ښځې ته نږدې کېدو په حالت کې دی، دنیا کې د ټولو نه لذت والا او د ټولو نه مزناک شیز هغه ښځه ده. علی رضی الله تعالی عنہ یو قول دی چې د ایمان نه پس د ټولو نه اعلی نعمت هغه ښځه ده. هغه حنزله رضی الله تعالی عنہ د واده په شپه باندې هغې دومره عمر انتظار وکړو د خپل ښځې د ملاقات، خپل ښځې سره د ګپ شپ، خپل ښځې سره خپل هغه مینه محبت اظهار کولو دومره انتظار وکړو چې کله هغه خپل ښځې ته نږدې کېږي، بار په ګلې او په کوڅه کې حی علی الجهاد ناره لګي، هغه حنزله رضی الله تعالی عنہ هغه ښځې نه رستو کېږي، کپړې اچوي، لاړ شي د جهاد په میدان کې، په بدن باندې د تورې او د نیزې ګزارونه لګي، هغه خپل دغه بچو او خپل دغه ښځو ته ونه کتل، واده شپه ته ونه کتل. هغه هم د پیغمبر امتی و، ما او تا هم د پیغمبر امتیان یو. هغه عمر چې هغه توره راغستې و او د پیغمبر علیه الصلاة والسلام نه سر تن نه جدا کولو دپاره، د پیغمبر شهادت دپاره روانو، خو چې کله لاړو اسلام نه خبردار شو، چې کله دغه مسلمانیت دغه نوم چې کله کلمه په جبه باندې جاری شو، هغه عمر بیا ټول کافرانو مقابله کوي او د جهاد میدان ته وځي او د مکې په دغه کوڅه کې ګرځي او د کافرانو خلاف جنګیږي. هغه هم مسلمانو، ما او تا مسلمان یو. هغه هم مسلمانانو، انسانانو، فرشتې نه وي، هغه هم انسانان. هغه ابو ذر غفاری مسلمان هم نو، کله چې راغی بل زینه غالبا د شام د ملکو، هغه د پیغمبر علیه الصلاة والسلام د معلومات دپاره چې دا څنګه یو انسان دی، کله چې هغه تشریف راړو مسجد حرام، هلته راغی د پیغمبر علیه الصلاة والسلام سره کیناستو، مجلس وشو، بیا هغې په ژبه باندې دغه کلمه جاری شو، لا اله الا الله محمد رسول الله. چې کله دغه کلمه د ابو ذر غفاری په ژبه جاری شو، هغه ټیم کې دغه کلمه ویل دومره مشکل و چې کافرانو به هغه کس ژوندی نه پرېښوستل چا چې په ژبه باندې کلمه جاری شوی و. ابو ذر غفاری چې کله دغه کلمه وویله، برسریام د کفارو مخې ته وی چې زه د پیغمبر امتی یم، زما په ژبه باندې دغه کلمه جاری کیږي، هغه کافرانو راځي په مسجد الحرام کې په ابو ذر غفاری رضی الله تعالی عنہ باندې گزارونه کوي، وهل کوي، ټکول دومره یې وهو چې د مرګ حالت ورباندې راغی. د پیغمبر علیه الصلاة والسلام یو ترو ابو طالب هغه راغی، کافرانو نه اخلاص کو، وای پرېږدی دی د شام دی، مونږ شام سره تجارت کوو، که دا دلته وفات شي شام سره به زمونږ تجارت ختم شي. په دې وجه باندې هغه ابو ذر هغې اخلاص کو. او دغه شان دی نور صحابه کرام دی، کله چې هغې ایمان راوړو، کله چې مسلمان شو، هغې پلار هغې کافرانو یو ګرم سکر ګرم یو وسپنه هغه په اور باندې خسره کړه او په دغه سر باندې کیښودله،
او دا سر مکمل ور لزرے زرے سورے سورے کو اگر چرت مسلمانیت پرین خوستو نن ما او تا مسلمانان یو تم مسلمان دی ہم مسلمان دی زم مسلمان یو نن زمون پ معاشرہ کی مون دا پیغمبر دا تعلیمات نو سمر خبر یو دا غیر دا تعلیمات نو سمر خبر یو صرف دا نم مسلمانان یو حقیقی مسلمانیت پا مون کی نشتا اصل وجہ دا چې زمونږ تعلق دغه مدرسې سره نشتا زمونږ تعلق دغه مولا سره نشتا کله چې د صحابه کرامو تعلق د پیغمبر د مدرسې سره جوړ شو هغه صحابه کرامو بیا قربانیان ورکول شروع کو دومره عجیبه واقعات د صحابه کرامو دومره مینه محبت نن مونږ د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سنت و مذاق وړاو نن مونږ د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام او د مسلمانانو شان مطابق ځان بالکل نه جوړ د غیرو په شان دي جوړو آیا مونږ هم مسلمانان یو هغه صحابي هم مسلمانو چې کله د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام یو بیان واورېدو د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام یو سنت نه خبر شو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وی چې کله تاسو خپل دا سر منګزوئ په دغه منځ کې به یو لکیر او یو کرخه به وباسئ یو صحابي چې کله د پیغمبر په جګه دغه پیغام واوري لاړو کور ته ګمز یې راواغستو دا وختان لږ کلک وو په دغه میز باندې کرخه نه وتله په دغه میز باندې کرخه نه وتله وسپنه په اور کې دن نه کړله هغه ګرم وسپنه په خپل دغه سر باندې کېښودلو دغه شانې میز کې لاره وویستله هغه هم مسلمان و ما او ته هم مسلمانان یو یو صحابي هغه خبر شو د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام غاښ مبارک په جهاد کې شهید شوی دی هغه صحابي هغه هم مسلمانو دغه زینه یو غاخ ویستله بیا سوچ کوي وای ما ته پته نه لګي چې د پیغمبر دا غاخ وتی او که برنی غاخ وتی او برنی غاخ یې راوویستله بیا سوچ کوي چې کیدای شي د پیغمبر د دې طرف دا غاخ وتی بیا دې طرف نه یې غاخ ویستله بیا سوچ کوي چې د پیغمبر مخامخ غاخ به شهید شوی وي دغه شان دی هغه صحابي خپل د خولې ټول غاخونه ویستل هغه هم مسلمانو ما او ته هم مسلمانان یو چې کله پیغمبر علیه السلام مونږ صرف بس زمونږ په دغه معاشره کې الیکشن روان دی کنه هر یو انسان د الیکشن لپاره تیاری کوي دنیا کار دی خو دا سوچ مونږ نه کوو چې مونږ قبر ته ځو هلته مونږ نه تپوس کیږي قبر کې الله مونږ نه د ژوند حساب راخلی د دنیا لپاره تیاری کوو د آخرت لپاره تیاری نشته هلته چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام تا ودروي د ګروان نه دی ونیسي تا ته به ووایي اے زما امتی ستا د پاره ما د جهاد میدان کې جنگیدلی یم اے زما امتی ستا د پاره په طائف کې زما د بدن نه وینې بهیدلی وو ستا د پاره زما خویا زما دغه بچی فاطمۃ الزهرا چې سیدۃ د جنت د ښځو سرداره ده دیو ته کنزل شوی وو اے زما امتی ستا د پاره ټوله شپه په مصلی باندې په جړا وم اے زما امتی ستا د پاره نن د قیامت په دغه محشر کې هم چې د آدم علیه الصلاۃ والسلام نه واخله تر عیسی علیه الصلاۃ والسلام پورې ټول پیغمبران د خپل ځان غم کوي اے زما امتی زه ستا په غم کې مبتلا یم تا زما د پاره په ژوند کې څه کړی وو بیا به مونږ پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته څه جواب ورکوو آیا مونږ مسلمانان یو مونږ مسلمانان یو یو انسان دې په خپل ګروان کې سوچ وکړي چې مونږ نام نهاد مسلمان یو که حقیقي مسلمانان یو مونږ ته پکار دی چې مونږ خپل آخرت ټیک کړو کله چې یو دکاندار نه مونږ سودا اخلو مونږ محنت وکړو کوشش وکړو پیسې وګټو چې بغیر د پیسو نه څوک ماته روزي نه راکوي بغیر د پیسو نه دکاندار ماته سودا نه راکوي بغیر د اعمال نه الله جنت هم نه ورکوي مونږ ته پکار دی چې هغه نه ختمېدونکي ژوند مونږ ځان د پاره جوړ کړو نه ختمېدونکي ژوند چې هغه دومره سخترین ژوند دی نن سبا چې په معاشره کې دغه یخنی راشي هر یو انسان بلوز راواخلي صادر ځان نه تاو کې تاسو دینه خبر یې چې دا یخنی څه د وجې نه راځي کله چې جهنم دومره یخ شي چې هغه یو سا راواخلي په دغه دنیا کې یخنی راشي او کله چې ګرمي راشي دغه جهنم دومره سخترین اور دی دغه جهنم چې کله ډیر زیات ګرم شي د ګرموالي د وجې نه جهنم په تکلیف کې مبتلا شي الله ته وایي الله زه د جهنم اور وای الله دومره ګرم شوی یم چې دغه اور وای ما ته تکلیف میلاویږي دومره ګرم اور الله ورته وایي یو سا واخله هغه سا واخلې په معاشره کې ګرمي راشي
جهنم دومره سخت ترین ځای دی. هلته چې کله دا جهنمی تږی شي دې د اوبو دپاره نارې لګی چغې ولګی چې ماله اوبا چې کله په جهنم کې د جهنمیانو د هغه وینې زوی وینه چې دې نه بهیږي هغه وینې نه یو ګرم جام ډک کړی شي دغه انسان ته راوستی شي دغه انسان ته وایي دا واخله هغه وینه وي ګنده وي بیا هم دې دومره تږی وي چې هغې باوجود هغه جام خپل دغه خولې ته نږدې کې چې کله هغه جام خپل خولې ته نږدې کې هغې د ګرموالي حرارت د وجې نه دغه غوښه دغه مخ دا غوښه ټول هغه جام ته وغورځېږي دومره ګرم وي د ګرموالي د وجې نه بیا د لوګه هغه تنده دومره سخت وي دې ګرموالي ته نه ګوري په خېټه کې اور بل وي هغه جام یې په دغه خوله باندې واړی چې کله هغه جام واړی دغه خېټه کې چې څومره کلمې ملمې دي هغه ټول د لاندې نه وځي هغه شان دې جهنم دی. آیا مونږ کله د جهنم نه د یری او د جهنم د بچ کېدو کوشش کړی دی؟ یو انسان هم نه ده کړی. مونږ ته پکار دی چې د جهنم د بچ کېدو او جنت ته تلو تیاری مونږ وکړو. دغه ملا سره دې کینو. هر یو انسان دکاندار سره کینی ملا سره نه کینی. ولی ملا درنه څه غواړي؟ خو دغه دین او اسلام ښایي درته قرآن ښایي. مونږ ته پکار دی چې د جهنم نه ځان هم بچ کړو خپل والدین هم بچ کو بچی هم بچ کو انشاءاللہ بچ کو بکنی انشاءاللہ ټول پچغ وای انشاءاللہ بچ کو د چاچا په کور کې چې بچی دی د چاچا بچی چې د ټول لاسونو اوچت کې چاچا کور کې بچی دی د ټولو په لاس کور کې شته کنه بچی څوک څوک به خپل بچی مدرسې ته لېږئ یو هم نه لېږئ څوک چې خپل بچی مدرسې ته لېږئ دغه مولوی صاحب خواله دغلته مدرسه غالباً دوی جوړه کړې ده لپاسه مدرسه ده د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام یو یو حدیث پسې صحابه کرامو دومره محنت او کوشش کول حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه هغه چې کله د پیغمبر دغه قرآن او حدیث زده کوله هغه د لوږې او د تندې د لاسه د مسجد مخې ته بېهوش پروت و صحابه کرامو ګمان دا و چې په دې باندې د مرګي مرض لګېدلی دی الان کې هغه وایي د الله په ذات قسم زه بیمار نوم بلکې د علم په تلاش کې زه دومره اوږې کېدم چې بېهوشي حالت را باندې راتلل نن ما او تا ته مولوی صاحب دغلته فری مدرسه کوله او کړده مونږ نه بچی نه رالیږو ولې دا مسلمانیت دی بهرحال انشاءالله که بیا موقع میلاو شو مزید خبرې به بیا وکړو چې د دین اسلام دپاره پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام او صحابه کرامو څومره کوشش او محنت کړې دی څومره تکالیف برداشت کړی دی او مونږ او تاسو په کم غفلت خوب کې اودیو او زمونږ او ستاسو آخرت کې انجام بسوي الله تعالی دې مونږ ټولو ته د نبی علیه الصلاۃ والسلام باندې نازل شوی په قرآن او په حدیث باندې د عمل کولو توفیق راکړي او الله تعالی دې مونږ ته حقیقي مسلمانان کېدلو توفیق راکړي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.